وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفح في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا صدق الله مولانا العظيم. دي مکی دے مشرکین دے دے دا خبرہ چی قیامت پریز بندیو ہار شای چی چمرا انسانوں دی داو ار پرتکی جی چی کلا اغد و برا اسرافیل علیہ السلام اغا شپلی تا اغا سور تا پکائی و روکو زن روایتی نا کردرمی چا پداس انداز بوند اور پورتا کیجی دے دغی کبرینا لکا یو فصل چرزی جی امزک نا پورتا دیو دے دغی پا بارا کی چی بیا دے بلغونی نار وخلا تر مار پوری پدا دنیا کے چے سڑی سکڑا وڑا کڑی وی دے ہار شان او باد دے دگو دے اللہ پا دلبار کے دے دنا پشتنا شی دے شگڑے چے پا دنیا کے نک زندگی ترہ کڑی وی نک عمالی کڑائی وی دے دگو دتا بدلا آدے جنت پا صورت کے ملاوی جی او چے دے گناہ والا زندگی اترا کڑی وی دے نفس تے خواہشات مطابق اخبالا زندگی اترا کڑی وی دغ انسان تاو دے دغ دے عمال بدلا او دے جہنم پا صورت کے ملاوی جی جنت چے چمرا شگڑے چمرا خیر چمرا آرام راحت سکون دا چپکیم زکی کے دا ہر تشار جمع دی دے دغ دوی نوم جنت تای او چے چمرا شر فساد فتنے دا چمرا نشکورینا چپکیم زکی کر جمع دی دے دغ دوی نوم جہنم دای پا جہنم کے دے خیر دے شگڑے لوڑ سوچ نشتا رہے او دا غرنگے پا جنت کے ہاں صرف خوندی نہ ہوئی نور دا دے نش دے والا ٹکوال ظلم زیوتائی او دا غا تکلیفینا مشکلات اے دا غے صرف اغازوی جہنم دائی نو دے دیو دا خبرہ چی ارا بیادات سرنگیوی چی بیادا انسان زرے زرے دے خور سا خور شکنہ بیادات سرنگ بیار پورتا کیجی سرنگ بیاد اللہ پا حضور کے پیشیوی بیاد پشتنوی دے دی دے پورا داغ خبرہ دیرہ دے تعجب بولاو چی دا نشکے دلائی پروردگار عالم داغا اغا خپلے دے قدرت اغا عظیم نشانے
دا ورته بیانوي مخکې درمي چې دغه انسانون توس هم وی گا گئی دے مو داغا دے قدرت ولی دا اللوی لوی عظیم نشانی دا وی نئی مشکونو دا منلا چه دا دنیا گر چه چشی دا پروردگار عالم کو دا چشی دا کائنات دا ہر چا چا جوڑ ہر چشی جوڑ کری دا چا جوڑ کری دا پروردگار عالم جوڑ کری دی دیو دے دگے انکار نکا دوی منلا خدا اپ بیان پروردگار عالم دغه بیانوی چې دا دمرا دا نظام دغه دنیا چې دا زو دا ارڅ شي مې دا جوړ کړی دی د څه شي لپاره مې جوړ کړی دی دا هر څه شي مې دغه لپاره جوړ کړی چې د انسان د فائدې لپاره چې څومره څه شي مې جوړ کړی دی په دا کې بشمیره فائدې دي خو تر قیامت پورې وو داغا فائدے دمرا نور زیوتا کیجی چه یو ادا خبر دست رزدا کئی چه یو دے انسان جوڑ شوی شاینا دے انسان جوڑ شوی شاینا چه دی داو کول پا کول باتے لیجی اس اگا تیر سنجدانوں نے چه چشی دمرا جوڑ کڑی وی ریڈیو وغیرہ داغا اگا چه نن دا دنیا تر را کے شرم و مخن شیر جوات علی چه مش سک کڑی دی چه نن سائنس کم دیتا را سدلائی دائی بیاو دست وقت تر سی چه داده میشت و دور چه تیری ری بدانه و رست سنیدانون اگو بیا یایی چه دقیق دقیق سکڑی وی کنه نور داو در قیامت پوری دا میاش در نوینه چه دا نن سبو دا اگا هر سی کنه چه کدایشی دیر زر دی پدا که هم کمیاب شی چه دشپه هم دا شمسی دستوری پدا سرو چرش کیجی کنه نور نن سبو خود اگاڑی دنیا لگیا دو زوزین اگاڑی هم دا اگا دا میاش در ای دغه نو زکه چې دی یی چې تیل ختمی جی. نور آس پا دا پوری چې دا پروردگار عالم چې دا څه د الله چې کوم شای جوړ کړی دی دا تر قیامت پورې دمره قیمتي کیږي دا غم ځکه په دا وړکې چا په کور اولې ته اوس پوښتنه وکړه داس وخت ورتی چې په لویشتو خرڅېږي دا هر څه شاید ده بنه و چې بنه دي چې نن سبا دنیا یی چې اخري چې دنیا سره تباکوي په دایب باندې اټمی جنگ په دایب باندې شي په دا غونه کې دایب بنه ورکیږي سره نور دې الله هر یو شای اچ څومره چې کیم الله جوړ کړی چې څومره په باندې ټیم تیریږي او دمره قیمتي کیږي نور پروردگار عالم فرمی چې دا هر څه شمه چې جوړ کړی دي دا کې د مختلفې فائدې حکمتینا دی پکې خود وخت سره انسان دغه دمره فائدې زنه وخلی نور الله پاک ای چې دا د دغه دلیل دی چې کلا ز دو بورا دا د نیو جوړاو دا ز جوړاول شو چې اوار اول ورکه مې جوړا کړلا بیا دو بورا د مو د پورا د دغه جوړاول چې اوال انسان چې نو موجود میں کون بیاد دک انسان چه خور سر خور شیدق دو برا جوڑا ولی مده پورا دا مشکل خبره دو نور آقا دا خبره کو او بلو دا دوی داوی چه یو ور چه سڑای مرش دا مرش بیا داغا سازو یا داغا نعمتینا داغا خبر نشتره باز د خور سر خورش ولی دوی داغا کی داوا نور پروردگار عالم فرمیه چه داست ندو دا هر څه چې موږ پیدا کړی دي د دغه د فائدې د پوره مې پیدا کړی دي لہذا دغه دوه بورا د دغه انسان ار پورته کول دوه بورا د دغه دنیا جوړول دا د موږ پوره مشکلات نور دو وی انسان تو بیا د مو په حضور کې د پېشي وی بیا د تو نه زده دغه وی وی د بلوغت نه تر مرګ پورې دغه یو یو میټ پښتنو درخه کو چه دا زندگی تو څرنګه تیروا چه چا د مو د رضا ولا تیروا اتو نعمتینا د جنت په صورت کې چه چا د مو د نفرمانی د شیطان د نفس د خواهشات اتو د مو سزا د جهنم په صورت کې دته ملایوږي کنه نور ادا خبره تا کو وبنینا فوقکم سبعا شدادا پروردگار عالم فرمی چه مو جوڑ کڑی دی ٹھیک شوالا فاو کا کون پتوز بندے دے پوسا
سبعن وون اسمنینا شداد ډیر مزبیت ډیر محکم دا نظام جوړ کړی دی په توس باندې پوسا نور سما لفظ هر یو شای چې په سار باندې دی پوسا وی په دا باندې د سما لفظ شي ټپی نه دو په دا باندې ها د سما اطلاق شي دا چات باندې ها شي اسمون ته ځکه سما یی چې په میشتو څه شی دی د پوسا دی که نه نور دغه اسمونینا توس یې نه وینئ چې په اربینا په کربینا کولینا چې دغه اس مضبیط ویلوړ نه چېرته دای کریک شو نه چېرته دای ولویده نه د ته مټه درېدلېدو که نه دا دمره وخت به تیر شو دا یو د عظیم ذات وجعلنا سراجا وهاجا پروردگار عالم فرمی چې مو پیدا پیدو کړی تو سراجن دیوا دغه میستر د میوا دیوا وهاجا پړ کې دین کې نور دې توست پورا مې دغه میستر دای وا دیوا چې دا زلیج داس پړ کې لري ویلې کدا میستر نه وای خو تور اش پاوای بیا انسان دا د خپل ضروریات د زندگی دا کړه وړ دا وڅرنګه کړل په تور اش پاو چې کلا شي مشت زغون پروت وی یو دا خبره او بلا دا غ میاستر چې څومره لره دو سیدانون یای چې پدام ځکانا پدام ځکانا دیار لاس لاکا ورا غټل دا او د دغه ځکه نه څومره لرې دو نک کروڑا چل وشت لکا ملا او دا چې په دا کې څومره ګرمایش دی نن چې میشتوس په کله په یوه علاقه کې چې په پلونکیزي کې که خو 50 درجې دمره ګرمي د سنټي ګریډ چې بالکل داستای چې خلک وتای نه شي که نه په دغه میاشت تر کې څومره حرارت دی څومره ګرمایش دی یو کروڑ څلوېښت لکه سنټي ګریډه دغه میاشت تر دا خو دا مځکه نه دو دغه مځکه که داسې په تا باندې بدلېدی نه دغه یو بل طرف یې ورته د سوړه نه په دا مځکه باندې څوک ژوندي نه وای پوتې شوي او کدا وچه په دا مځکه باندې دغه سوی ورته بدلېدلی نه د ګرمۍ نه څوک په دا مځکه باندې نه وای پوتې شوي کدا مځکه ته لږ ډېر نږدې کې ها بیا څوک ژوندی سوری نه شي پوتې کېدلی په داسې هر یو شی یې په داسې ځوی کې فټ کړی دی دا عظیم ذات او بلا دا چې دغه میاشت تر نن سبا ته نه وینه کوړته چې دنیا اوس په دا باندې لګیا دو د شمسۍ ځوځي نه د څه شي نه د میاشت تر نه چارج کېږي د شمسۍ دا کوټه دلته خو توس لیدلې وي که نه چې دا ګاډي ها چې په دا شمسۍ باندې بیټري وي چارج کېږي د میاشت تر نه په باندې او په دا نه وروسته خدای چې سیندانونه یې دغه نه کیمت کیمه فایدې روخلي دا کور و د مسلمونه مسلمونه دا شای چرته وچو خالی یې میشتو د ویلې پوره او دای انګریز ایمان نه پروري خدای یقین دای دای چې دا کې څه ویلي شوي دا صحیح دی دای تجربه په کو هغه خبره په غیرنګ باندې وي وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا پروردگار عالم فرمی چې نازل کړي مې دي من المعصرات د څه شي نه د وریځ نه ماء سجاجا ایبا پلا پسې څه مطلب دی ډېر غني نور داغا څوک داغه د میاستر برکات دی میاستر پروردگار عالم چې دی ابه یو ور پیدا کړی دی دا غایب دی زته یو وچی چې وچی بیا دې څه شي په شکل کې د متیازې په صورت کې بهر ته لوړې شي چې بهر ته لوړې شي هغه بیا
دغه گرمایش ته حرارت په شکل کې بیا هم ځکه نه پورته شي فصل ته ورکوي فصل چې پخیږي اته گرمایش په صورت کې دی حرارت په صورت کې هغه بیا پورته هم ځکه تا مولید شي ځکه ته ورکوي وواریږي چې وواریږي د ځکه غونډه لمداوي بیا دغه میستر گرمایش هغه دغه بد نه دی هم ځکه ویني وچا شي هغه شای میستر ځنه پورته کوی به پورته په فضا کې په سمندر باندې تاسو لیدلی دی د بخار په صورت کې ترکاری د پیښه دو هغه د بخار په صورت کې پورته هغه دای بای په دې کډې یو ورغه بد خو نور یې مرزي د جې په کیم دی وراوی چیرته ګورته بیا چې چیرته خوښ شې د ورځ په صورت کې هغه په پلا سر پورته شي پټه نه راي بوي پته پلا کینا ټنینا بیا چې کله پروردگار عالم یې چې زه بیا دا ورځ دا ونشته زه نشته زم نه دا مطلب نه دی چې لکه جمعه چې په دغه رنګ یې ونشته دي کنه یا چې زه بیا دغه په څه شی دی دغه ورځ نه بیا په توس باندې څه شی که بیا یې در باندې وواراو نور دا یې به څوک دا اور څوک نازلوي دا به څوک نازلوي پروردگار عالم د څه شي دپاره لنحرج به حبا ونباتا د پوره د دغې چې زر وبوسه د توس د پوره په دا بسره د دغې مځکې نه څه شی حبا غلې غنم جوور د توس د خوړو شی نه ونباتا او څه شی سبزی د چې هغه شی نه چې ا د توس د خوړو او هغه شی نه چې ا د توس مولی نه ها وشی نه شوتالې سوپ کې توپ چې بنوي به دمره قیمتي شی دی چې د دغې بې په وجه سره خو انسان دغه بلډینګ نه دی دغ ژوند ورسره تړلی دی چې کله یې بنوي تې ترایي نه وکسی بیا دای په ګیرنګ تم شي د هر څه شي ژوند ورسره تړلی دی د حیوانات د انسان د ونې بیټي چې څومره څه شی دی نور دغه یې به دمره قیمتي شی خو د میشتو سره یې څومره عظیم نعمت دی خو د میشتو سره یې قدر نشته دی قدر وې ولې وي چې کله دی به بالکل ورکې شي یو ته ته پته ولګي دا خوشالی ونه ته پرېږدې که نه پرېږدې عظیم نعمت یې نه دی خو انسان سره یې قدر او قیمت نشته دی وجناتن الفافا پروردگار عالم فرمی چې پدای بسره مې بیا تشي بوغینا بوغینا مې ارزی راو پدا سارا دسې چې الفافا ډیر ګان نور دغه بچ نه وي ته بوغ د بوغینا کې ملي درې چې چیرته باندې شتره ونه بیټي اس ورشور پروردگار عالم فرمی ان یوم الفصل کان میقاتا پروردگار عالم فرمی چې یقینا اده فیصله ولارز هدا حساب کتاب ولارز کان میقاتا دا یو مقرر وخت دی چې پارز بوته پدا دنیا کې خو خیر شر نیکی بدی ظلم انصاف دا هر څه سره روان دي داس دلته خو قتل وکي بیا دې انصاف نشته دی چې زوراور وي څوک پښتنه نشي درخه کولی اغ مظلوم بیا ارز ته سترګې نیولې وي پارز بندو بیا انصاف د سرې غر مې غوندې چې څومره د شر ولې خبرې دي او یو طرف ته د خیر ولې بل طرف ته ا د شر ول چې چیرته دا شی نه جمع دي ا جهنم اخته ا د خیر ولې سوب کې توب دا څه شی جنت يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا شپکی مارز باندې اسرافیل علی السلام اغه سور ته څه شی وروکو پیکای اغه شپلای
فتعتون افواجا پروردگار عالم فرمی چه بیو توس دے مو طرف تا ڈالے ڈالے درمی چه سرانگے اغا دوام ور اغا سور تا شپلی تا اسرافیل علیہ السلام پکای اور وک دا ٹور ہارا بڑی دا ذرا ذرا دور جمع شیا بڑی اتا اور ہارا بڑی تا روخ بیا پدا کے چه کیم دے اللہ نیک بند گون وی دا دا پا بہترین سوار لئی بونے دے اللہ پا حضور تا رون شی او چے دے چا دے گناہ والا زندگی وی نیک عملی وی دے گناہ والی وی دا پا پشے رون وی او چے دے چا خالص دے گناہ والا زندگی وی دا ندری می پدا دے پا چندے پدا وشتوی نیولی وی فرشتی وی چکوی سیرے نوریو گو نور داغا یو ور اوال چکلا اسرافیل علیہ السلام تا اغا سور تا تا پکای ور وکو پدا اوال ور کے ہار سش درہم برہم شی زن روایتی نا کر دریمی چکلا آدم علیہ السلام تا اسرافیل علیہ السلام دے اللہ دے حکم تعمیر پر ٹولنا والی اسرافیل علیہ السلام وکا اغا آدم علیہ السلام تا سجدہ والا گا والا دے دغے پا بدل کے پروردگار عالم ارتویل چے تو تا میں اے دگے پا بدل کے عظیم انعام دادر کن چے یو خے پروردگار عالم پا چندہ مبارک بندے ٹول کلام اللہ والی کن او دومی ارتویل چے تو تا میں دمرا پاور تا کت دیر کن چے چرانگے تصور تا دا تا پیکا ورکاوی دا دنیا ون نظام در ہم بر ہم کن وفتحت السماء فكانت ابوابا پروردگار عالم فرمی چے ڈیلاوشی چشایو ڈیلاشی اسمون فکانت ابوابا دا ٹول اسمون چشای دا دروزے دروزے شی چا مطلب داغا اسمون دا ون پلف سر توی شی ٹکڑے ٹکڑے دے چشی طرح چکلا اسرافیل علیہ السلام آدم زکی نا آغا خبر آوی او دا پوست اسمون حالانکہ دا اسمون دا دیر لرے دائی او دا آغا اسمون که یون نظام دائی زتو خدا مرا لشکی محدود پا دغلار دیکی کچا غاوی سطوری یا ریزی نوی نکانا پدانا پوش رامیش تو سکی مینی داس توری خونه دی پوش یو داس نظام دای چل وڑی سڑای اندازان شی لگا ولای نورداغ آسمون وفتحت السماء خلوس اکڑلای شی اسمون داد اسمون دروزی فکانت وو گردی داغ آسمون ابواب طول دروزی دروزی وسیرت الجبال فکانت سرابا او داغا پور تا اکڑلائی شی سیرت منا دے رونے دل سرا ہشی پور تا اکڑلائی شی دا پور تا اکڑلائی شی داغا غرینا فکانت سرابا او ملیمی جو داغا غرینا دا سی لکا سراب سراب حقا تا یای چه پا گرمائی موسم کے کورتا چیر تلی ہوئی کان اپ گرمائی موسم کے پروڑ بندے چیر آونی ہوئی تا یای چکا نیو اے بدی چکلا ور نردش شای نوی مخ کے واقع کیو پدا خوشی دا دل بیابانینا کیو چرا کیم خال کو وان داو چکلا مولینو ای پوال پدا زکی کیو چا ورتلال ہاں لر از اینو دال شدہ ہو چیر اے بد دی سین دا ایسوب کتو چا ورو راغلال شایو نو نور پدا غا انداز بونی او دا غرینا داو پا وکی پورتا کو پروردگار عالم او دا غا غرینا ندی داو پداس انداز بندی وی لکا توس لی دلی چا چیر ورید وی دے غاپ موسم کے پغرینا بندے ٹیٹے وی ایلر نالی دیش چکلا ورنردش کانی شای نوی پورتا چکلا چوک پا سفر تلی پا زوز کے چکس دے غری عمرہ دا سپین ورید دیش چکلا اپ کے ورننوازی بیاد فغزی کے دا خبر نوی نور پداس انداز بندے دا غرینا لکا دے شک زارینا پروردگار عالمی پلاف سے پورتا کو داسو داسو پدا فیضا کے لکدا واڑی کے باری کے زارے پداس انداز بنو دا غرینا
دے سراب ہونے دشی ان جہنم کانت مرصادا یقیناً جہنم دے چا دے پورا دے دئی پہ انتظار کے دے چا دے دگے پدام دے دگے چشوی پہ انتظار کو لکا شکوری چشکور تسی شکور کو یا یو دشمن وی اخپل دشمن تلیار نیولی ورتا نوست وی غلای پداس انداز بنده دا جهنم ندای دا دے دای چشا دای پہ انتظار کے دای دے چا دے دگے گننگورے بدامال خلق پہ انتظار کے او جہنم یادا سے جہنم چے پروردگار عالم خوفناک شینا چے سمرا دی پا دے جہنم ہونے خوفناک شاہ کی پروردگار عالم بلد شائندہ پیدا کرے دا جہنم لطاعین دے پورا دے حق خلقے چے سرکش آئی پا دنیا کے دے اللہ حکمینا تا سر نقش یاش ما آباد دیو ٹکانا وی داغا جہنم دا دے دغی پہ انتظار کیو او ورسارا دے کمے خلقی چا آغا انتہائی سرکش آئی دے اللہ نے پہ دنیا کے چشائی کڑائیو بغاوت اختیار کڑائیو دے اغو چشائیوی ازوی دے چشائی دے رہائیش دے ستگنے لابسین فیہا احقابا دغا وقت تیرا وی فیہا پدغی جہنم کے احقابا احقاب آئی پیڑی پیڑی چے لوڑی ختم کے دل وینا دا مطلب نا یو روایت کرسی سدینا دے عبداللہ غالباً مرہ عبداللہ نے روایت پیدا چے لکا جہنمیون تا چے کلا اویل شی چے لا دا دنیا کے چے سمرا کون کی دی تر دگا پرو تپ دا چے سمرا دی دگا پرو تپ جہنم کے بھی بیوتا جہنم نار وچے انتہائی خوشول شی او جنتیون تا جنتی تا چے اویل شی چے تو پا جنت کے تر حقا پرو وچے سمرا پدا ٹولا دنیا پدا کائنات پدا آگا کے دا واڑی واڑی زاری دی دا مرا پانا ورستو بھی اتا جنت نیستا شی انتہائی پریشان آئی خپاو بھی نورسما تا دے ہمیشہ ہمیشہ او دا آگا اکسا شای پا جہنم کی بھی لا یزوکون فیہا بردن ولا شرابا پا دا جہنم کیو دا جہنم یون نسا کی فیہا پا چشی کے پا دا جہنم کی بردن سڑولائی ولا شرابا او ندے چلے ورشائی دا او نوی دے دے پورا چکلا ویائی چے خوروک دے خوروک سیری کو چے وجی اے دگا دے پورا دیتا انتہائی تریخ زکوم بیٹائی پدا کوڑتا پدا قبرستا آغا کے قبرینا دا پشاور کے بھی مشہ پا کوڑا خٹا کے بھی داس دے رب غندہ تیرہ تیرہ اغزی دی انتہائی تریخ تا دو کو آو پا فرشتے پہ خوری چی آو خوری خلوی ترخیوی بلورتاوی بغوڑی بلورتاوی بان اے بو بیا اسلین دے داغا بھی کنا چھے چرانگی یا کائیوی لون دے ننہ کول میں ہار سا شیور سرات یا ایجی سیرے نور ہے کچھے نیا کائیوی بلو تا ہی پا زور پہ رکھ نور دے دے پورا نا سڑ بولائیوی نا سڑے با او نا دے چلے والشائی اللہ مگر ویو دے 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 پورا حمیمن ابا گرمی و غصاکا او دے جہنمیونے اغزوی پیپ نوینا دووی دے دے پورا چھے کلائی غوڑی آگا دے جہنمیوں نے لکا پا یورپ انہیں غوشا کشیر دے اگن آدے وزن آلون دے چاہے بزن سا کیجی دو سا کیجی چاہے کلائے غوڑی آگا گلہ سو دے جہنم ولیا فرشتی ورطا ڈکاوی دو پیر شی چاہے زنے روایتی نا کر دریمی چاہے سرانگی مخ تاویر نردکاوی دا دے مخ غوشا وی غنڈا ورطوی شی جزا ان وفاقا دے دے پورا دا بدلا وی پیرا پیرا دا پیرا بدلا او دیتا میلا وی جی کنا دا سنشتر ہے دا دنیا کے خوبیا سڑائی کمائی مامائی سفارشی سب کے تب دا خبر وی کنا ورطا خدا خبر بیا نشتر دائی
انهم كانوا لا يرجون حسابا يقينا ويدي چدای لور دا امید دوی امید نہ لورا چدے مشتر او تشیشی دتگے یقین نو چے مشتر دتگے د دنیا د زندگی چے مش چکڑا وڑ کی دغه د مشتر ایوار د حساب کتاب شی پتہ رزو بیا پتہ ورتا ولای کنا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا دیو تکذیب کو دمو آیاتینا دو دروغزینا دروغزینی بدل کذابا پڈیر دروغ سرا بیا یہ کڈیر دے وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ ہر شَيْءٍ پروردگار عالم ہے چہ ہر تشی دا موتشی دا مشمر کڑی دی کنا کتابا او آد کرامن کاتبین پاغ رجسٹر کے دا تشی دا تشی محفوظ کڑی دی لکلی دی آگا دا سو نئے چوک پدارز بندیو پروردگار عالم پخپلا موجود وی پدارز بندیو جبرائیل امین موجود وی پدارز بندو اسرائیل موجود وی کرامن کاتبین وی انبیاء کرام ہوی ویلے داوید اللہ پہ حضور کے دا داس ناچے پدارز بن انسان خدا انسان کو ڈیر دا دے دروے گئے دا گئے رشتیا دا خبر خدا دنیا کے خدا سی آئی پارزو ہاں دائی دائی سی آئی چے پروردگار عالمہ موتا دا خبر نو رسے دلی جبرائیل موجود وی دا دروے کو نہ چلی گواہ وی پازی کے دا چے دے مور روخ مخ کے قبض کڑا دے اسرائیل موجود وی دا نشی ولائے دا چے دے مو دا نے کی نہ دلی کلی پا مان نہ ما کے کرامن کاتبین دو وی حضرت آدم علیہ السلام او ټول انبیاء کرام او ورسارا جہنم ها او حاضر وی فرشتو نیولا وی اوزو کو یو زورو کو لکا کورتا دا چیرے پدا میلے کو یہ جو بی اسپیو اسپیو چاہا کولا دا شتو پینا کل ورا کدولو دا سو ورتا پگا کے وی یو انتہائی سخترین اوزو چدا غاسو دا زرینا پخلے نور دا غا سخترین آرزو بھی ادا غیر از سارا ہر سوک مخمخ کے دین کا ادائی پروردگار فزوکو پرور فزوکو پروردگار عالم ورتو یہی چھ خون یہ وچا کئی نن یہ خون وچا کئی فلن نزیدکم پروردگار عالم یہی آئی فلان نزیدکم میجو نزیتوی پتوس پوندے اللہ عذابا مگر عذاب لکا پا دنیا کے چے تو دے گناہ والعمال کا رز پر زیتائی کے دے پا دا رنگو ہاں پا دا جہنم کے دا سزا کے دا نوی چے کمائی وی رز پر رز ور پا ور پا دا کے سشاوی زیتائی وی کامولا یو نوی اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا یقیناً دے حق خلق دے پورا چھے پا دنیا کے نکا زندگی تیرا کری وی دے اللہ والا زندگی تیرا کری وی دے دے پا زرکے دے اللہ خوف دورو اے دے دے پورا چھے مفازا کامیابی دو دے گا خلق چھے پا دارز بنے چھے کامیاب ہوئی چھے چاہ دے اللہ والا زندگی دے اللہ دے رضا والا زندگی پہ دنیا کی تیرا ہو او پہ دارز بنے سشائی ہوئی او پہ دغ امتحان کے کامیاب ہوئی حدائقہ دے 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 پورا بغینا ہوئی و آنابا او انگیرون ادا سے خلق دے پورا ہو اپا پہ پارز بندے بیت سشائی ہوئی ادے جنات نعمتینا قسمہ قسمہ و قوائب اترابا قوائب کاب دا شنگری تیائی ہارا بدن کے ہارا ہاگا پرزا چی آدھے بدن نا بہر تا وطلی دا تا چشائی قوائب جمع دو
کاف ور جنکای چې اوال یا پیغل توپ تنوی سینا چې کیما ډډولا پکرو شی دا ته کا اتا هدايه نور دول تا دایي وکوای با اثرابا او دې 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 پرو داسې نبالغ چې بالغ نیوی په داس هم عمر دې دې پرو جنکای پچرتا پجانت کې وکاسن دہا کا وکاسن او گلسو دے شروع پہ وی دہا کا پداس انداز بونے چے ترخلے پر اڑک وی لا یسمعونا نور وی دے پدگی جنت نور وی دے فیہا پدگی جنت کے لاون فضول بے ہدا خبر ولا کذابا او نادر وی داوش جنت کے دا خبر نشتا رہے پا جنت کے عمر ہاں داستا ہے چھے لگا دا پنزلا شپوڑا سکولا عمر زنی روایتی نا کی دار چی چھے دے اے سڑای عمری ناو درویش کولاوی او دے جنکای عمری ناو چا شای دی اے دا گے ہور اے دا گے گا شپوڑا سکولا زکا چا طبیعت طبیعت چا کم شای غوڑی کنا باغ انداز بندو بی جزاء من ربکا دو بدلاوی دی تو دی رب دی طرف ناتا ان دو اتیاوی حسابا دی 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 پورا چا شای پخپل حسو بسارا چچا چمرا پا دنیا کی چمرا نک عمل کڑی وی دے غیب اندازا بندے ہو دیتا آغا تا چشا ملاوی جی ورے آغا اجرینا آغا ایسوب کے توب نعمتینا ہار چاہتا دے خپل لکا پا دا دنیا کی ہاں پا دا انداز بندے چا چوب پا امتحان کے فرسٹ روشی ترڈ روشی آغا دے پورا لڑ بی چا سیکنڈ روشی آغا دے پورا پانا چا فرسٹ روشی آغا دے پورا ڈیر نام ورد ہاں پا دا یہ انداز بندے چا چا چمرا انیک اعمال یسوب کے تو اگے مطابق ہو دیتا دے اگے چشائی اگا بدلا ملاوی جی کنا رب السماوات والارض دے چا دے طرف نہ دے ہگی پروردگار عالم دے طرف نہ رب السماوات چا رب دے دے اسمنے والارض او دم زکی وما بینہما او دم زکی دے اسمن پمان کے سمرت وما بینہما الرحمن چ آغا چشا ڈیر دے رحمت ہو ڈیر لوی مہربان لا یملکونا قدرت نوی منہو دے دی حتابا دے چا سرا دے پروردگار عالم سرا پداغا رزب نبی ادا ہوی کنا چ اللہ پہ حضور کی چکلا دا خبر وی دے چاو دا طاقت نی لوڑ پخلا دے البس یستل ہا حتا چکلا وے ای پروردگار عالم پروردگار عالم ورتا وے ای چے نن بر شہید چا دو ہے چو پخلا البس نشی اسف انبیاء کرام وی لوڑ وی دا ستریجی دمرا سخت حالت ہوئی حتی چھے عیسیٰ علیہ السلام پر برا کرسی وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمْ نتا ہوئی ہے چھے عیسیٰ ابن مریم تو داغا ورطا بھی لیوی چھے دے مو دے مو دے مور تو سشا کے عبادت شریک ہے چھے دا الفاظ روایتی نا کرتی چھے کلا پروردگار آنم پر عیسیٰ علیہ السلام دے در راکھو دے عیسیٰ علیہ السلام دے ہر بد دے بدن پر ہر وشتہ بندے دے خیلی پر دیوی نا ہو دی ورطا ہو او یا چھے پروردگار آنم دیتا خمو دا خبر آنوا کری مخ دیتا آغا خبر آکری جا تو متوی دی چې توس ته حقي الله عبادت کې چې اده محرم دی ته توس حرم دی مخدا ورته ویل نور دا سخت رضوی یوم یقوم الروح
پاغارز بندی چه کلاوی لوڑوی جبرائیل امین والملائکتو او فرشتی صفن پسفینا سفینا جبرائیل امین گوشا ذکر ذکر کر جی جبرائیل علیہ السلام پر فرشتی کا یو دون تا مقام لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن لا يتكلمون هيتسوكو بال خلبون الف البس نشي استلاي خبره نشي كرلاي الا مگر من حغتوك اذن له الرحمن چه پروردگار عالم اختا دي خبره دي كرلي اجازت وكو چکل ہے پروردگار عالم ورتا وے چتا یا یا دا گنا نوال وڑو دے چا دا جرات نشی کدلا چ پاز کی دے اللہ بو حضور کی خبر ہے وکو وقال ثوابا او پدا موقع بندو بیا بالکل سیخ خبر او دا دل دل نہ ذالک الیوم الحق دغا کی مارز دو داغا ریش کی ما دو دا حقا فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا دے چا چا خوش اشی ہے چا آدھا بیا دے خپل پروردگار عالم آدھا ونسی الى ربه دے خپل پروردگار عالم طرف تا مآبا مآب ٹکانا تا ہی ہے لیار تا ہی ہے کانا چا آدھا دے خپل لیار بیا دے پروردگار عالم طرف تا جوڑا گو ادا خپل دوی دے رہائش دے ستوگنے ادا چا سارا دے اللہ سارا انا انذرناکم پروردگار عالم فرمی چے زا ڈروا تو عذاب اند عذاب دس عذاب قریب اچ اڈیر نش دے دای دزن کدن مرگ پزن کدن پسے فورن چھڑے مر بھی کنے مر چ پتا نہ ہدا شاعر نردے دای کنا دا غری شکی ما دو دا نردے دے چلے دغه سرو تو سشای کای مخ مخ کی رہی یوم ينظر المرء بارز بندو وینی سڑای ما حغ عمل قدمت یداه چا دے دلس مخ کی لاجلی وی کیم چارے کیم کورینے چ کڑی وی کنا مخ کی اغه دای پخپل او وینی بارز بندے ويقول الكافر يا ايها الكافر يا ليتني هاي افسوس ده مده پورا كنت ترابا چزت شای وای بدانا مخک شای وای خوره دا دمرا سخت رضا وی روایت نه کی سخت رز وی چې هاغه حیوانات چې په دنیا کې شکروات او بل کونڈائی آئے پا دنیا کے والائی بھی پا داری زو دے آغا بدال ہوا خاشی چکلا آغا کونڈائی دے اشکر ورن بدال وخلی پانا ورست پروردگار عالم خواہی ہار سشی داو سشی شی او خور سر خور شی کنا چے چو پر آداغا نیو خستی پانا ورست بیا رغن نور خونشتا رای دے انسان نو بیا سشی او سرو بیا دا حساب کتاب دا عمل بھی کنا آمین پروردگار عالم چې د مشت سو ول سموار ور الال عالمینا پدا بند مشتا دے عمل توفیق اور نصیب کے پروردگار عالم دے دگی قرآن پا ویلل بندے ہاں پار اول بندے پا ہر ہر حرف بندے مشتا آغا سوابینا روکے چھ دے تو پیغمبر و شوی دی الال عالمینا دغا سوابینا چھ سمرا دے مشت دے غنڈے دا دنیا نا مخ کے خل تلائی دائی باپ سن بخشتی دے اغے قبرینا پہ منور کے روخینا پہ خوشول کے قبرینا بخشے دے جنت پہ وگرزاوی الال عالمینا عظیم امیاشتو پدا عظیم امیاشت کے مشتا دے صحیح دے تو دے عبادت تو فکر کے پروردگار عالم پہ صراط مستقیم بندے مرون کے الال عالمینا چھ سمرا خل دے دنیا نا مخ کے تلائی دائی دے اغے غنڈے قبرینا منور کے پروردگار عالم کا سکت بخش
بخشلی وی اگه درجات بلند کے کپچا بنے غزبین آئی ددخ کلام اللہ پہ خاطر بنے ددخ عظیم میاشت پہ خاطر بنے غزبین دن لرے کے دے شہدہ روحین آلائی لئین تورسوے الال عالمین پہ دا حضیرہ جامع کے لار بار پکورینہ کے بیمورون وی مشتا دا دونا ویلی وی یا نویر تویلی پس پتلینا کے وی پروردگار عالم تشرفی شفا دے تو پہ قدرت کے دو الال عالمین دے غنڈے شفا کاملا عجلا پہ نصیب کے خپلا لیڑائی دورائی کے الال عالمین کد چاول دینا نوی اتا نیک صالح عمر درازی زمن ویر کے چویر کڑی دیا ورتا نیک صالح عمر درازی وگردوے پروردگار عالم می سفر پہ سفر کے پخیریت پہ عافیت کے لارے منگولی دے خلول دولت نڈا کے لارے دے ہر قسم پریشانی تکلیفات ایکسیڈنٹ بیمارین تحافظ و ناصر شے پروردگار عالم سرا دے حلول دولت سرا دے روح صحت پر روح کورینا بنے بار بار والے پروردگار عالم دے میر دا عمل کے الال عالمین دے لا الہ الا اللہ پر نم من جو شوا و تر نن تاریخ پر دا خبر نشتر ہے پکے پروردگار عالم تے دس بہترین دس اسباب بروبار کے چدا ٹول ملک پہ یک یوا اوز بنے ار پور تاشی چ پدا ملک میر دے لا الہ الا اللہ قانون غوڑی پروردگار عالم دغه ادارې سره چې څوک په کوم شکل کې امداد کو دغه خلق ته دنیا حق شو دی کې آخرت یې خوشالای کې الال عالمین نامشتا صحیح اخلاص نصیب کې صحیح دغه ادارې د خدمت توفیق رو کې پروردگار عالم د غیب د خزونین اسباب بروبار لاره د مالی مشکلات سره مخمخ ما کې الال عالمین امیر دغه سیزن روان دی مخ کې پروردگار عالم د هر قسم آفات بلیات نه تحفظ او ناصر شي الال عالمین کرے تو قهر دې ژلۍ پر شکل کی ویدہ اسمون دے طرف نہ کدی بھی مرئی پر شکل کی ویدم ذکر دے طرف نہ پروردگار عالم تا دا وان سیزن محفوظ اوس تے پروردگار عالم تے چتو مرا خلف کاروباری نہ کدای الال عالمین تے دا ونڈ دے پورا کاروباری نہ گٹمن و گر داوی دے نقصانات دے پریشانی دے مشکلات نہ ون وس تے دا دے غرا خلق دے زن غزای ول پروردگار عالم تا دا کاروبار دا سیرتا گٹمن کے چدا کیم نقصانات شوی دی چدا پ پیراشی پدانا ہزیتائی وی الال عالمین تدے مردا غسورینا پخپل دربار کے قبیل منظیر کے ربانات